ضروري كنت زمان بغين بعد الاكسبور يعني حرام زك انا بس تلاله شزان قول دوخ يا رانا مخلق روستا خذا ورزا باي خلق ولا نقشان بين دوخ ارا خذا ممكن بيزا تكي انا جدال انا جيب يا ما ترى سكي قول ما دوخ ولي الله بس بس وشو بالقسم ما راجي قوي بريدي چه خبري وكو تلتن دي پالوانا ولي الله سما روري وكونا كي لكتور يار جيري تزما روري جيري چاو استا تو کټ کی چوادری د کوکری وچی تی خپل سینو تا چوادری راغل تا تمړې خدمت کې ما غول خورې کنه ولې لا غول مبرک کنه غول ډیر چوکې کې خوځې کرا خوځې کا موږ بم تنه دوه درې غین نه راوولې کې به بدل ته په شرمونو وشه ولې لا ته ما د کلمېرو